د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات هم د ربیع الاول په میاشت کې شوه دی. څنګه د پیغمبر علیه السلام د پیدا کېدو نه مخکې بعضې داسې نښې ښکاره شوې وې چې د هغې نه د حضور پاک د دنیا راتل معلومېدل. دغه رنګې د هغې د وفات هم د دنیا د تلو د سفر هم څه بعضې نښې او بعضې علامې ښکاره شوې دي، لکه حجۃ الوداع چې د حضور پاک اخیری حجم و او د فرضیت نه پسې رومبې حجم و. حج چې کله فرض شو نبی علیه السلام دغه یو حج کړی دی او مکه مکرمه کې که حجونه ډېر کړي دي و هغه مخکني د فرضیت نه مخکې. نو حجۃ الوداع کې دا آیت نازل شو د عرفې ورځ و د جمعې ورځ وه، اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دا یو اهم اعلانو چې ما ستاسو دین نن پورا برابر که مکمل شو. د پیغمبر د راتلو مقصد خو دقی چې خلقو ته د الله دین ورسی، نو دا یو اشاره شو د نبی علیه السلام د وفات چې د پیغمبر علیه السلام د دنیا د راتلو د بعثت چې کوم مقصد و هغه پوره شو. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله دې لپاره رالېږلې دی چې اسلام په ټولو دینونو غالب کی او د اسلام غلبه او حقانیت خلقو ته ښکاره شي. هغه هدایت دین حق او د اسلام غلبه هغه مکمل شو، اسلام خور شو د خلقو په نظر کې، د نورو دینونو نفرت پیدا شو او د اسلام غلبه او حقانیت په هغه زمانه کې په ټولو دینونو راغی. دین د احکامو په بنیاد، د عقایدو په بنیاد، د اعمالو په بنیاد، د معاملاتو په بنیاد، او چې څومره د انسان اجتماعي انفرادي ضروریات دي په دغه ټولو لحاظ دین مکمل شو او داسې شی پاتې نه شو چې انسان هغې د دنیا د جون یا خیرت د ګټې ذریعه وي او هغه دې نیمګړې پاتې شي. عبادات مکمل شو، بعث نور به نه زیاتېږي. عقاید چې څومره خلکو ته ښکاره شو او چې څومره معاملات اعمال تر د میراث د احکاماتو پورې د انسان د ژوند او د مرګ او د انسان د مال د ویشلو تجارتي هر څه چې و چې حضور پاک څه مقصد د الله رالېږه برابر شو. واتممت علیکم نعمتی، الله وایي دا دین زما لوی نعمت دی، همې در باندې پوره کړه. غټ نعمت د نعمتونو نه دین دی. ولې د دې دین په ذریعه تا الله ته به نږدې کېږي او جنت ته به د دوزخ نه بچ کېږي. دا نعمت به در باندې پوره کړو. او ورضیت لکم الاسلام دینا، او تاسو له چې کوم دین ما غوره کړ د هغې نوم درته ما پخپله مقرر کړ چې هغې ته اسلام وایي. نو دا نښه شو د حضور پاک وفات ته چې د علیه السلام د راتلو مقصد د دین پورهوالی هغه وشو. بیا نبی علیه السلام اعلان وکړ خضوع عني مناسككم، ما ندى حج طريقي ذاك لعلي لا حج بعد عامي هذا، ممكن دا كي دينا پس زبل حج نكم. نمانا چلونا ذاك يقولي ذاك دا حج دا چلو طريقا بي زمانا بيا دا بلچانا نشي ذاكول دا نقلی سیزون دی پا اقل نمالومی گی نمانا ازدکه. نو چه کم اکابر صحابو اغی پیشو لعلی لا حج بعد عامی هذا، ممکن ده چه ده کال نپس بل حج و نکم. پیشو که پیغمبر علیه السلام دا خبرو کنم ده کسو چل ده دا ده حضور پاک اخیری حج ده. او واقعی و مغسو شوا دا ده اعلان او دا حج نا پس دا نبی علیه السلام تقریبا یو اتیا کال پس وفات، یو اتیا روزی پس وفات شو. اکسی دن دا ده دی پمینس که تیره شوی ربیع الاول دا پا دا جربی اولول دا اعلان چه کرده دا ذی الحجه نهم تاریخو، نهم تاریخ تا ذی الحجه. نو ذی الحجه ورپسه بیا سو تبیلی کیگی محرم، بیا ورپسه سفر، او بیا ربی اولول دره میاشته شوه.
نو دری میاشتې شپې تر وځې شوې زه خطا شوم یو اتیانه تقریبا یو شپې ته یا دو شپې تر وځې د دې په منځ کې فاصله وه یو شپې ته یا دو شپې تر وځې پس نه دری میاشتې څو جوړېږي نبی دین جوړېږي نو دا اعلان د ذی الحجې په نهمه شوی نو ذی الحجې پسې محرم نهمې پورې یو میاشت وه د سفر نهمې پورې دویمه میاشت وه او د ربیع الاول د نهمې پورې درېمه میاشت وه نو درې میاشتې لس کم سل ورځې شوې که نه یعنی دوه درې ورځې د پاسه درې میاشتې پس د دې نه نبی علیه السلام وفات شو بل دا آیت سورت کې نازل شو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا كذا سورة كلا نازل شو باج علماء ويچي پورا قرن أخيري سورة نازل دين وغم داري كذا سورة كلا نازل شو نو نبي عليه السلام تعالى وي ماذا سر مدد وكا مدد زمان آغي او مكة مكرمة فتح شو او تخلق انك دلي دلي پا اسلام كي داخلي جي مکه چه فتح شوا دا خلق با جوخ در جوخ دل پدل را دل او مسلمان دل ما نو بیا تسکوا بیا فصف بح بحمد ربک و استغفره دا خود تسبیحات از باقی وار او استغفار وایا انهو کان تواما نو پیغمبر علیہ السلام مبارک دا غیر روزو کری زیاد تسبیحات اللہ زور ورکو تسبیحات بیوی او استغفار بیوی او ذکرونا او لا اله الا الله دا چې خاص کوم اذکار دي د پیغمبر علیه السلام زور ورکو د دین هم باندې صحابو دا معلومه کړه چې د نبی علیه السلام مبارک نیټه نږدې ده حضرت ابن عباس ته عمر نه کمو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه به دې خپل مجلس کې کیناو حالانکه پاغه مجلس کې به اکابر صحابه ناستو مشران سپینګری عبد الرحمن ابن عوف اعتراض وکړو سعد ابن ابي وقاص اعتراض وکړو وی د ده پشان خو زمون بچی دی زمون نوسی دی نو دی تا مون سر یو زی کینه نا کسی را لکولی مون سر پا مجلس کی یو زی کینه عمر سی بوتا وی تاسو تا پتا دا وی دو دریگا وجه بدا تا اوس و تا نکم بیا بدا تا ویو ابن عباس سی بوی اوزاری ما پس سوال جوابو کو وی دا پویشم که سلمی بلی وی دا غا کابر صحابه ناستو مشرار سپینگیری دا حضور پاک نزده او وی زخو کشرم زید ابللم وی ما تا وی چه وی نبی حضرت عمر دا آیت وی سورت وی اذا جا نصر الله والفتح وی زی کنا دی سورت متعلق تاسو سوائے چاوی چه دیکی خدا پی اللہ امداد تیشا چاوی دا مکی مکرم فتح تیشا رد چاوی نبی علیہ السلام تا خدای پاک وی چی استغفار وای تسبیحات وای وی ابن عباس استا س نظریه ده استا د دې صورت متعلق څه سوچتي هغه کشرو وی هي اجل رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دې کې د پیغمبر علیہ السلام وفات ته اشاره ده بس صحابه پویش عمر وی امام دغه سوچتي چې کم استا سوچتي ابن عباس د پیغمبر علیہ السلام خدمت کړو لوٹے و تا یوزل کے خود دو بو تا پوسو که حضور پاک وی دا لوٹا چے خود دا وی دا ابن عباس دوئے و لوکل پسر و لاس راخ کو اللہم علمه الكتاب والحکمتا خدا دل دا قرآن علم ورکے او دا قرآن پا مقاصدو او پا احکاماتو پویا والا ورکے خدا والا اگر پویا ورکڑے نو دیدی صورت نمباز علم دا معلوم اقلاب چه ده نبی علیه السلام وفات نزده ده او جبریل علیه السلام با رمضان که راته او نبی علیه السلام تا به قرآن او رو دور به و سرکو چه کم ایسا ده قرآن منازل و داغی دور حضور پاک فرمایی وی پا ده کال جبریل داغی دو دل ده مو داغ قرآن بولی ده دو دل دورش او پا نور و میاشتو که پا رمضان که به لسش پی اعتکاف کو او پا دی کال که پا رمضان که شلش پی اعتکافو کو دیلم اندازه معلوم شوا که دا نبی علیہ السلام مبارک دا تلو تیم برابر دا سی نور نخم بی با هر کیف حضور پاک بیماری سوا سرخوگی یو جنازه و دا انسوارو زاغ جنازه نچه واپس شو نو عائشی بی بی کرالا نو عائشه وی وار اصا داغی سر خوگی دا سر می خوگی
نبی علیہ السلام او فرمائل بل و انا و رأسا بل و انا و رأسا عائشه زما سر خوگیگی او بیاوتا حضور پاک خو خوشتبا مو خوشتبی بے کولا نبی بی عائشه تے او فرمائل وی عائشه وی فکر مکوا وی کستا دا سر خوگیگی او تو سر میں ماتیگی او تدری سر خوگی نملشوی کنا نبی تو خو بختو رے زبا در باند جنازہ او کما خبر دیکم جنازه با در بانده و کما آغا خود خوم عجیبهی که نه نو آغی وی آو وی ام دقا سیمام وی که دما مرگ دیخ وقته دما مرگ دیخ وقته اوی چیزا ملش ما نو ما زیگر با دی دما پزه بلا خدر پورتا دما کوتی تروستی اسم داست خودی وی که نه وی پسالو سید بار دی وی داخد جنازه پسی که روانی نو نظری پا پردو کسو که منده وی اذا دا قصر وو بیکل او چیگی اذا بلا خضر آوالا عائشه بی بی مرتوم دقا سی وی وی چی بل وی تا زکا چی دا ما پا مرک خوشاله او چی زملشم کنا نس فورا با دی شپیل بیا دا ما کوتی تا مسار را با دی دا ما کوتی تا بل بی بی با دی روستی حضور پاک او فرمائی نا عائشه دا سی ندا و تا برا دی سرخوگی نا جوڑا شای اللہ با دی جوڑا کی او ممکن دا دا ما خیری بیماری وی نانسوار یو خدا ناستا و بچی من شو عائشه بی بی و توی وی سیب دا یو خدا دا او ماشو می مل دی و غمجن و پریشان را تال را غلی دا نه حضور پاک تسلی ورکلا وی چه دا کم انسان دری ماشو من ملشی او مور پلار پی صبرو که اللہ بجنت ورکی وی سیب که دولا چا ملشی حضور پاک تا با وحی رات تدریجی دیکیم دا اللہ حکمتو چی دا سی رو رو دری بیا دوا بیا یو نو امت بخوشحاله شی چی دا پیغمبر علیہ السلام و دا عائشه پا مطالبه لی احسانو کو وی که دو ملشی وی که دو بچیم دا چا ملشی اللہ او دی پی صبرو کی مورو پلار اللہ بجنت ورکی دا خدی خو یو بچیو وی سیب که یو بچی دا چا ملشی وی که یو ماشو من ملشو نابالغا مور پلار پی صبرو کی اللہ بجنت ورکی نو دا عائشه خو پل بچی نو وی سیب که دا چا بچی نی ما شموالی کی بچی ملے نشی حضور پاکو فرمائل وی دا ٹولو مت تا پار ز اخیرت تا تلون کی یم زیم کنا بچی ملے نشو زیم زما وفات سوب دان ترا مخ کی او پاغی صبرو کی اللہ بدلم جنت ور کی یا موفقا اے خلق و سرا خیر خیر گڑا کون کی عائشے تا دی گورا سمرا فیدا و متا پدی او تا پوس کی ورا سیدلہ نو سرخوگی پہ آگئے و سرخوگی سر پہ تب رالا او سخت تب آوا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی وی دیکی ورننا وطمو دا حضور پاک پتندی مبارک ملاس کے خود وی وجودی خوٹ کے در تب میں میں سیب ستا خوڑی رضیات تب دا وی او زمات تب تکلیف دا برا دیر دے لکتا سو کجی دو کسا نا جوڑا شی پا ما دا دو کسو دا تب زور دے ولی اجر میں زیاد دے اجر ڈبال دینا معلومی گی کہ پہ انسان تکلیف راشی بیماری راشی نو کدی گنانگاری اللہ پی گنا را جائی او کدی دا سیوی چی دا گنے نی نو اللہ دا اغی اجر دا لول مرتبو پا شکل کی ورکی نو حضور پاک پا اللہ دا گنانا پاک پیدا کردے قد غفر اللہ لہو ما تقدم من زنبی و ما تأخر مخبروستار سا اللہ بخلی دی نو دا پیغمبر علیہ السلام پا بیماری دا غدر جو مرتبے چی نورم اللہ چھتے ویاو پا ما چه بیماری و تب رازی نو زما دا تب دبل زور مال رازی لکه دو قصو دا تب زور مال رازی نا تب شورو شو دی درمیان که بم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منزل تب جمعت تب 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 و سری خوگی دا خو بیا بم منزل تب یو صحابی فرمائی منزل دا سی حالت که رو تب چه سر مبارکی پا سادر تللیو بعضی وقت سر خوگی گی کنا نو سر پسادر با نکلک اتلی وی سر مبارک پسادر تلیو اخیری منز نبی علیہ السلام نزیارت پر از ما خام کردی دینا پس یو منزل سر اتلی زیارت پر از بانی ما خام اخیری منزو که او چکل دا ماس خوتن دا منزل تیم شو نو بیا بی بیانو تیوی یو غط لو خیرولی او پا ما بانی دا او مشکون نو براوا چوی داسه مشکونه چې سپردلې شي بینی او به په واچولې نو چې کله پاسې ده نو به هوښ شو نو چې کله هوښ کرا غیر ته پوسې وکړه مونږ شوې ده کنه
وينسب لا هم ينتظر خلق سے انتظار کئی وی پا ما بیا او براواتم ہے بیا پی او بواچولے چھ بیا پاسے دا نو بیا بیا ہوش شو بیا تا پوسو کا منس شوے دے کنا وينسب خلق سے انتظار کئی وی بیا را باندے او بواچوے بیا پی دا پاسو بواچولے چھ بیا پاسے دا بیا بیا ہوش شو چھ بیا کل پا ہوش کے راغی پر کالی ختم شوا وی منس شوے دا سواللہ الناس خلق منس کرے دے ام لا وی لا هم ساستے انتظار کی دا اللہ رسولا وی خا مرو ابا بکر فلیسولی بن ناس ابو بکر تا حکمو کے جو خلقو تا منزو کی عائشہ صدیقہ فرمائی بخاری شریف کے حدیث دیں وی ما وطوی چی ان ابا بکر رجل اسیف لا یقوم مقامت اغدر نرم دل دے رقیق القلب زلی نرم دے او جالی او بی استاپا مسلح پدی بیمارے کی چت استاپا مسلح او درے دلی شی نو دی جالی جلا والا وردی نو سیب مر عمر عمر تا حکم اوکا فلیسولی بن ناس چی خلقو تا منزو کی انشی ادرے دی استاپا مسلح حضور پاک بیاو فرمائل مرو ابا بکرن فلیسولی بن ناس ابو بکر تا حکم اوکے چی خلقو تا منزو کی عائشہ صدیقہ تاریخ و پلارو او بخاری کے بل دیرازی وی ماوی چکہ دا ما پلار دا پیغمبر علیہ السلام پا مسئلہ ادرے دا او پا دی بیمارے کے حضور پاک وفات شو نو بیا بخلق کوئی چے ابو بکر سپیرو او طول عمر با ابو بکر دا خلقو بدی شی وی بچے کدی پا مسئلہ نوے والا نو دا نبی علیہ السلام با نوے وفات شوے نو ما دا سوچ کاؤ وی زس خبرو ما چی دا اغا پا مسئلہ سوک دا اغا پا جن ادرے گی نو اغسر با خلق دیر زیادہ مینہ کئی خلق پہ دیر زیاد خواخ کی وی دیر زس خبرو وی بیا میں وقت ہوئی چی دا اللہ رسول ابو بکر کمزور دی پزلو او دی جلات ننشی صبرے دی نو عمر تا حکمو کا وی بیو فرمائل چی مرو ابا بکرین ما تا بالخصوص وی مری ابا بکرین ابو بکر تا حکم کوا وی حبسیتا میں ہوئی حضرت حبسیتا ام المومنین تا نا عمر لور تا چی تور تا ہوا ہے چی عمر تا ہوئی نوی حبسی و تا ہوئی تا اللہ رسول ابو بکر پزل نرم دے او عمر بمونزو کی دا ما پلار وی پدی نبی رسام غصہ شو ان کنتن تاسو ام اقا سواحب یوسف دا یوسف علیہ السلام دا زمان خضی تاسو دلاسا یوسف علیہ السلام دا تکلیف خضو دلاسا نو رسید لی ما دا تکلیف ولی راکوی دا ما خبرہ نمانے او بے زور سر ہوئی چی مرو ابا بکر ابو بکر تا حکم اتفاق دا یو کتاب لکلی دی او سیرت چی ابو بکر صدیق چی کلا حضرت بلال تا پتاو لگی دا ابو بکر تا ہوایا دا وقت کی حضرت دا یو تاریخ لکلی حضرت ابو بکر پا مقنو ہوئی نو عمر تا ہوئی چی ابو بکر خونیشتا پا مقا تا تمخ کشو دا منستو پا عمر منزو کو چی سنگی منزو کو پیغمبر سام پویشو تا پوسیو کو وی منز چاو کو وی منز عمرو کو وی تاسو تا مانے چی ابو بکر مخی کے تاسو لے ابو بکر مخی نکو بیا حضرت عمر فاروق جلل بلال تو بلال خدر اثر و نکل چیر کل پیغمبر علیہ السلام نم دا ابو بکر اغشتے ہو نو زباتا دے والی دا منزو بے دا منزو نبی آدھا نبی علیہ السلام پا حدم موجود گئے کہ حضرت ابو بکر صدیق اکڑو دا داغ خلافت تم یو گورا اشارہ دا منزو نا حضرت ابو بکر صدیق اکڑو سور لس روزے دا پیغمبر علیہ السلام پولا بیماری وقت دا زبرگی پا اویشتم تاریخ باندے نبی علیہ السلام دا سفر پا اویشتم تاریخ علیہ السلام بیمار شوے ہو او اولس منزونا نبی علیہ السلام پا کور کی زن لکھ رہی زکر دا بیمارے پا دے روزو کے چی ترسو اتاقتو جمعت تا بتا و چی کل بیا وجود کمزور شو نبیا جمعت تا نشت لے نو اولس منزونا نبی علیہ السلام پا کور کی زن لکھ رہی پا دے سوار لسو روزو کے باقی دا جمع کر رہی یو موقع کے صحابے کرام رالل او حضور پاک تے ہوئے چھے دا اللہ رسولہ صحابہ جاڑی جماعت کی اور خصوصا انسوار دیر جاڑی دا مدینہ انسوار دے پا دے ٹولگی ناس تی ولی جاڑی ہوئے چھے مونگ دیر روزیو شد پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک کو نلی دی صحابہ دے پا دے ٹولگی جاڑی اور بھی انسوار دیر جاڑی
نبی علیہ السلام بخا فما برار والاوے اما بوزی اچت میں کہ جمعات تا میں بوزی او بے پیدا پاس سوا چولی چو بے وا چولی او جمعات تا اچت کا بویا تا کور کے دن نیو طرف تا حضرت عباس اگا ورکلا او بل طرف تا حضرت بریری اگا ورکلا او چی دا جمعات دا دا کوٹی دا دروازے نے بار کا نو ان دکی حضرت علی بار والارو نو بریری اگا خپل اگا نو نبی علیہ السلام علی سبتا والکلا نو یو طرف تا حضرت عباس اوگا ورکڑی و دے ترخ مبارک کے او بل طرف تا حضرت علی اوگا ورکڑی و حضور پاک کے دمر سکت نو چی حدیث تا بخاری کے رازی دا خپی و پس راخ کیشوی نو دے غٹے گوتے پزمک یو کرخ جوڑا کلا پا مبارکی نشو چطور چی سنگا راغی او دا سی وقت را دن نشو چی حضرت ابو بکر صدیق پا منزو اللہ جمع باندی والا رو اگا چی سن پویشو نو نبی علیہ السلام و تیشارہ اکلا چی مرستو کے گا مرستو کے گا تخپل دیو درے گا لیکن اگا بیام رستو شو ارا رستو شو او نبی علیہ السلام لان او دا حضرت ابو بکر خوا کے گست رب تکینا نو پیغمبر علیہ السلام با اللہ اکبر وے ابو بکر باغا اللہ اکبر خلقو تپزور رسو او سر اخوا کے ولانو جمع شوا چه جمع کلو شوا وی ما پا ممبر کے نوی پا ممبر کے نو دا اخیری خطبت الودا وطوی دا پیغمبر رسم اخیری تقریرو بس دا زیارت رز دا نبی علیہ السلام دینا پس بیانا دیرا ہو دی جی سنگا تقریر کونو پا تقریر کی اصول ضروری خبر اکنی یا بار خبر اکنی لنبی دا اکلا اصولہ دا منز خیال و سات منز پتول و عبادتونو کی گوری رونو دیر اہم عبادت دی نی دی وقت زکاة خبر اوکلا نی در روجی خبر اوکلا نی در حج خبر اوکلا حالانکہ عبادتونو خلیر دی لون بے خبر چی مبارک خلیر نو باسی اصولہ منز پکوے او دا منز دیر احتمام و خیال و سات در لون بے خبر شو او دویم سوئی ما ملکت ایمانکم گوری دا وینزو غلامانو نوکرانو امسایگانو کور که دن ندی امسایو سیگی زمیدار دی مزدورکار دی خوچ استاد لاس لان دی کم سلی دی اب سر خپل ما تحت او بادشاہ دا خپل رعیت دی بخیال ساتے ما ملکت ایمانکم خو وینزی غلامانو باندی عرف کے شریعت کے اطلاق کی گی لیکن یواز اغین نورم پک داخل کا علت تا وجن نور پک داخل کا چی کم سال استاد لاس لان دے دے افسر لان دے خپل بابوگان دی خپل نوکران دی خان لان دے خپل نوکران دی استام سایہ دے استام مزدورکار دے استاد حکم لان دے دے استاد لاس لان دے جن تیری لدے خلقو بڑے رخیال ساد ظلم بنکی بالائی سالے دا با پا مزدور باندے پا نوکر پچا کر او پا دیکھ لاندے خلقو با زیادے با ظلم بنکے تا دیر خیال ساتے او بیایو بلے لانو کو ویچے سمر دروازی دی جماعت تا ٹول بندے کیسے واد ابو بکر دا دروازی نا ٹول بندے کے ٹول چے سمر دروازی دی بندے کے مخی دینا اعلان کرو دا علی سے اغب اباقی وا غٹ دروازی او دا کلکے سمرا چی پا کلکے خلکو پریخی دی جماعت تو ماندل پیرازی دا کلکے بل طرف تواروے صرف دا ابو بکر صدیق کلکے پری دے اسم پا مسجد نبوی کی باب السلام طرف تا یو بورڈ لگے دلے دے پا غیر لکری دی حاضی ہی خوخت و ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ابو بکر صدیق چی کم دے کلکے وا اغینا خوشات ہے دا بورڈ لگو لے دے کلکے لگا مخ کے وقت کوئی اشارہ ورکائی علماء لیکی دام دیتے اشارت تے کہ نور کلکے بندے دا کلکے دیوی نجومات خو اگا دا مانا کے دا مسلمانانو دا فیصلو زے جومات تا پیغمبر سام پا زمانا کے دار الخلافہ وا دا بادشاہ دا ناستے زے نو دیکھے دا ابو بکر صدیق خلافت تبی اشارت او یو عجیب خبر ہے اکلا وی پا ما چی دا چا احسانات راولی دلی دی او چا ما سر پا دنیا کی خیگڑا کردی دا غیب بدل میں والا خلاص کردی
په ماده چې احسان نشته څومره چې ما سره خلقو خېګړې کړې دي هر چا له ما د هغه د خېګړې بدل خلاص کړی دی په ما ده چې احسان نشته سوا د ابوبکر نه د ابوبکر احسان زما په غاله کې اوسم پروت دی ابوبکر له به د احسان بدل الله د قیامت پر ورځ ورکوي او ما سره چې په مال کې سونه چا مینه کړې ده او په مرګرتیا کې را سره چا څومره اخلاص کړی دی نو د ابوبکر نه زیات بل چا نه دی کړی واقعی یواز د پیغمبر علیہ السلام د هجرت په سفر کې چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه څومره مر اخلاص کړی د سفر د هجرت اوهو چلی حیران شي څومره مینه کړی ده څومره اخلاص یې کړی دی او څومره د پیغمبر علیہ السلام خیال ساتلی دی او په مالیاتو کې چې سبه ورول به پیغمبر علیه السلام ته به کې خودل بلکې وجیبه نقطه ته وي حضرت ابو بکر وای وی په ظلم یو ارمان پاتې دی وای هغه ارمان دادی چې ارمان حضور پاک زما جیب خپل جیب وګڼي څنګه خپل جیب لکه یو سړی چې ته ضرورت شي نو خپل جیب ته فورا لاس کوي نه پکې شرم محسوسوي نه حیا محسوسوي او نه چاره تپوس کوي چې جیب نه پیسې راوباسم او کنه ججک نه محسوسوي ضرورت راغې بس جیب ته لاس کوي نه زوی نه تپوس کوي نه ښځې نه جیب ته لاس وبنډم کنه نه څه حیا او شرم محسوسوي افسوس چې زما جیب د پیغمبر علیه السلام خپل جیب شي لکه چې خپل جیب ته لاس کوي شی راوباسي چې دا قره کې د پیغمبر علیه السلام ضرورت زما جیب ته لاس کوي شی ته راوباسي افسوس زارمان می پڑا بات نور داس شی نشتا داس مینا نشتا چه دا حضرت ابو بکر صدیق سرا دا حضور پاک و دا داغ سرا دا صحابه فرمایی کنا چه کل ابو نبی علیہ السلام دا کور نبار رو تا ابو بکر بیولی دا عمر بیولی دل نو حضور پاک با دوی تا مسکیشو دی باغ تا مسکیشو دمرا محبت و بینا نو یو د ابوبکر احسان د ما په غاړه سټ پروت دی هغه له به د هغه د احسان بدل الله د قیامت پر ورځ ورکوي او بیا یې وجیبه خبره بله وکړه یو پیشنګویي بله وکړه یو بنده له الله اختیار ورکړه د دنیا او د آخرت په منځ کې چې دنیا دې خوښ دی او چې الله سره څه نعمتونه دي ادې خوښ دي بنده له خدای اختیار بنده وجدان یاد نه کړه بنده یو بندل الله اختیار ورکو چې د دنیا جون دی خوښ دی او ک الله سره کم نعمتونه دي ادي خوښ دي نو هغه بنده د دنیا جون خوښ نه کو د الله سره چې کم نعمتونه دي هغه خوښ کړل حضرت ابو بکر په جلاش په سلګو سلګو یو جړ یو صحابي وای وی مو چې دا شیخ ور ساده سړی نه دا بوډا ډېر ساده سړی نه پیغمبر علیه السلام په یو بنده مثال ورکړي چې یو بنده له خدای اختیار ورکړه او هغه دنیا خوښه نه کړه او د الله نعمتونه یې خوښ کړل دا خو د یو بنده مثال ورکوي وی مونږ هغه وخت سره پوی نه شو ابوبکر پوی شو چې دا پیغمبر علیه السلام خپل ځان یاد کړه خو د بنده په تعبیر یې یاد کړه ځان یې یاد کړه د خدای بنده نبی علیه السلام د اختیار همده ته میلاو شو او دنیا غوره نه کړه او د الله خو یې خوښه کړه وی مونږ پوی نه شو ابوبکر پوی شو او یو اعلان بلم دغی وقت کیوکو اخرجو الیهود والنصوارا من جزیرت العرب جزیرت العرب جو سمر دی بحر عرب بحر فارس تا دی مسکی جو سمر علاقه دا دین یهودیان عیسایانو باسی دیکھ چی یو یهودی او عیسائی باتی بشی نا لرک ولی دا زمون دلتا دا مذب دی ندی کدا په خوا کې دی رہی ممکن د دې سبا خپل غلبه را ولی تسلط را ولی او د مسلمان مذهبي زینه گیر نه کی دا لره کې الامه مما صنعوا وی خدای له په يهودو او په عیسایانو لعنت دا دل کی ولی وی غید پیغمبرانو قبرونو ته سجده کړی او د خپل پیغمبرانو قبرونو نه جمعتونه جوړ کړی دي هغه دا سجده ورته کوي وره زما لا بل ذکر ازی لا تتخذو قبری و سنن یعبد وره زما دا قبر نا یو دا عبادت شی جول نکه چی دا زما قبر تو سجیو نگه امتی یراو جما سره خود امت عقیدت او محبت و من ریر دا نو اصلا چی زما دا وفات نا پسو زما قبرون تو سجیو لگه یو خبر بلا مکلا
اغا جیبر ویچه کم سیزونا تاسو تما ذکر کرده که دا حلال دی او دا حرام دی نگره دا دی نسبت ما تاو نکه نما در باندی او شی حلال کرده او نما در باندی او شی حرام کرده ما تا چه اللہ سویلی دی که دا حلال دی امیر تا بیان کرده او چه اللہ سویلی که دا حرام دی امیر تا بیان کرده ليحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث پیغمبر علیہ السلام تک دا حل و دا حرمت نسبت کی گی نو پیغمبر علیہ السلام دا غی مبین دی بیان اون کے دی نو ما دا تا دا بیان اوکا کہ دا حلال دی بشکا خدای خو مونگ نینو مونگ تا خدا حضور پاک پا جب دا معلوم شو جدا حلال و دا حرام نو پیغمبر علیہ السلام دلتا کی مضبوط اعلان اوکا که دا سم رسیدون حلال دی نگوره دا دی حقیقی نسبت ما تاو نکه مجازی ما تا کولشه حقیقی نسبت با اللہ تا کوه اللہ پا ما پا جبتاسو تا دا حلال کلی دی او اللہ پا زما پا جبتاسو تا دا حرام بخکار کلی دی نو حلال حل او حرمت دا دا اللہ پا اختیار کلی دا یسو اعلانونی اکلل او دا دی اعلانون نفس دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کورت در نشو د دې بیماری دوران کې لور یې راله بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها او اتفاق دا چې کوم وخت کې دا راله نو نبی علیه السلام انتهایی په تکلیف کې و ډېر تکلیف کې و نو هغه په جلا شو دې سره خو یې مینه زیاته وه نو هغې وکره بابا وکره بابا او زما د پلار تکلیف او مصیبت علیہ السلام متا او فرمائل کہ نن نفس بری پپلار مصیبت نی لیس علی ابی کل کرب بعد هذا اليوم نن نفس بری پپلار تکلیف نی خا د دنیا جن نفس بر آخرت جن شروع شی تکلیف ختم نو زان تیرا نزدی اکلا نو چرا نزدی اکلا نو وی جلد نو بیا زان تیرا نزدی اکلا نو چرا نزدی اکلا نو وی خندل نو بی بی عائشہ وی بی فاطمی ما خوری رو خیارا گنلے یو وقت کم جلوب خندا یو وقت خلق جاری خندانی او دا خندا پتیم کے جلانی نو ام دیو جلل ام دیو خندل دا ولی وی زد اخپل پلار راز نفاش کن دا ما سر دا اخپل پلار راز دا و چې کله وفات شو حضور پاک نو بیا دې تپوس وکړه عائشې میرا مور وه بی فاطمې وی زما د مور والی په حق د نه تپوس کوم چې حضور پاک ځان ته رانږدې کړې نو تا وژړل ولې او بیا دوباره رانږدې کړې تا وخندل دا ولې وی اوس پیې درته وویل وی په لومړي ځل ځان ته رانږدې کړم وی ما ته چې بچې زما په دې بیماری کې دا زما د وفات بیماری ده دیکھے زمان دا دنیا نا آخرت تا سفر دا دیکھے دا وفات کے گا وہ گوری چغی بنوے او صبر بکے وہ چیزا پلار میں وہ رہے دل چی وفات کی گی اور بیدہ حضور پاک پشان پلار اللہ اکبر وہ مالی جلال رہا وہ میں جلال واقعی لیرہ دل مناو لیرہ زیادہ دل مناو وہ بیا چیزا ما جلال بیدر نوزان تیرا نیز دیکھ لما ایما تو چی بچے مجیالا زما پا طول خاندان کی بچو کی دا طول و نمخ کی بتا ما پسی را رسے گی اما غصیو شوا دا حضور پاک دا وفات نا پس شپگ میں اشتے پس دا وفات شوا شپگ میں اشتے پس بیرا دل منا یہ نا پس چا سر خبری ندی کلی کور کے دن نوا بار نوا تر صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرن لیالیا ای پا ما دا سی مصیبتون را پری وطل که دا مصیبتون پا دی روز را پری دی در روز رنگ بدل شو شپی بطی جوڑی شی روز بطوری شو شپی بطی جوڑی شی پا دیم پوی شو کار خبر دا دغش پا بانده چه کلا سبا وفات کی گی نو دا پیغمبر علیہ السلام طبیعت لگ درونو بار بار پی بی ہوشی رہ دی بار بار او دا حضور پاک طریقہ خو بدا وچی یوش پا بی یو یو بی بی سراما وچی بیماری سخت شوا او کل بیا دا گر دی دونو نو بی بیانو نیتا پوسو کو اینا آنا غدن اینا غنا غدن سار لبا دا مای وست کم دیوی
سار لبچا سرم نو بی بیان خوب پیش پی چی سیب تا تا خپل نمبر معلوم دے او چی دا بار بار تا پوس کے نو دے کے سے چل دے وی سیب چستا کم لے خوخی ستا چی کم لے خوخی نو دا عائشی دا کوٹا خدا ابو بکر لونم دا دیرا دا خو زدتا ویم دا کوٹا ولی خدا یو جماعت تا نیز دیرا دروازه کلکه جماعت تا وان جماعت تا پیسانت لیش ملعای شخو آئی شخی دیقا و طولی بی بیانی امهات المومنین دا حضور پر دا جنت مرگری دی و دا آئی شخی فضیلت پا نورو لگ زیاد دی و دا غجم دو بی بیانی فضل عائشت على سائر النساء كفضل السرير على سائر الطعام حضور پاک فرمائی لکه سنگه چه ما تا دوڑه چورا کلی دوڑه پا خورواکی پا نور و دوڑو مانده غورا دا خشته لگی ویدارنگ عائشه دا نور بیبیانو پا نسبت مانده بهتره دا عائشه صدیقی پا نمبر کی بیمارم شو داغی پا نمبر کی بیماری زیادم شو او داغی پا نوبت کی وفات شویم دیم انا غیب وزوا یشپی تکلیف و سار ٹھیک ہو بیا سار دا سی ٹھیک ہو چی جمع والا روا نو حضور پاک پخپل پاسے دا اونکو دروازہ کلکے و جماعت تا چکم کلکے و پاگئی پردہ پرتا وا چی دا سور چوندہ کی کورخ کارا نشی نا کلکے کولو کلا او اگا پردہ کی سپونو تاو کتل او دلی روزو نخو صحابو دو لی دلی چه اغی سنگ ده پیغمبر علیہ السلام مخ مبارکو لی دلی وی دا مخی را بانی دا سی دولیخ کارا شو که ان وجهه ورقت مصحف لکه چه دا قرآن پانای دا سی خشتا وان دا کلی شی تشبیغی دا قرآن دا پانای سر ورکی وی دا سی خشتا وان او چې پیغمبر علیه السلام په صفونو کې صحابه او تو قتل چې صحابه کزنه مې صفونه ولار دي نو مسکې شو او صحابه دا گمان وکړه چې ګری نبی علیہ السلام روزی ابو بکر جمع ته ولاړ دي سارمون دي جمع رانا نه ده چې پیغمبر پوه شو چې که زه لګم یو قدم اخلم نو صحابه به جمع ګډوډیږي صفونه به مات کې مال برامن ده چې ما به ونیسي نو بس زری وته لاس داسې ولقو چې بس تاسو خپل مونځ کوی او پرده را ښکته کړه خو دومره بیا هم کمزورو چې پرده پوره ښکته نه کړی شو و طبیعت خو علی سے بار ہوئے تو صحابہ تے تپوس کو کیف اصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت سنگ دے بی اصبح بحمد اللہ بارئا اصبح بحمد اللہ بارئا دا خدا حمد او دا اللہ صفت تے طبیعت ٹک دے حضرت ابو بکر صدیق راغے تپوس تے کو بی دا اللہ رسول دا غیو بی بی صنح توی دا مدینی شریفین لگا بار بی صنح تلال شب نن متبیت سنگا دے وی دلال شا اللہ نو تقریبا دے لسو بجو ٹیم کے دے پیغمبر علیہ السلام طبیعت گرد ور شا بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی زمان سینے تے ڈڑا والے وان سر مبارک زمان سینے تا پروتو او یو کاسا کی نو تاو بے خواد دے وی نو تکلیف زیاد شو نو کلب سر مبارک پلی پتون زمان کی خواد دے او کلب اچت کر او یو سادر ہو نو کلب سادر پا مخوا چاو او کلب لر کو او اللہ سم مبارک بے او بو کی کیخ ہو نو پا مخ بے راخ کو پا مخ بے راخ کو ان للموت سکرات یارا دا مرگ مخ کے چی کم بیماری دا او کم تکلیف دی نو سختی خوا ویدی که دا مارو راننا وطا عبدالرحمن ویچ راننا وطا غصر مسواک مسواک مگو وی حضور پاک اگر مسواک تا داسی دین پا غوارو کتر ایمان تا چی سیب مسواک تا دی شوق کی گی مگی سر مبارکی اولاقا تی آو وی روا میگش ماوی اولینو اولاقا سیب دلی لگ نرم کم وی سر مبارکی اولاقا ما اگر مسواک رواقی تو پخ پلک لکی می نرم کم چکونه می پولا گولو خم می نرم کم او حضور پاک لمی ورکا وی داسی مسواکی اومگو چی داسی خپلی مسواکی چرتا نو مگلی ری خشتا او زر ایمال را که واپس وی ما زر ده حضور پاک اغا مسواک پخ پل خلکی اومگو بی بی عائشه وی وی خلق وی که ده دو اخترونو میانس که ده شوال پا میانس که نکاس پیرا دا اوهو قمقلو وی دا وی زمان زیاد بختور خزبلا کم دا زمان نکاح خود اخترونو میانس که شوید
شوال په میاشت کې شوی دا وی زه څومره بختور ما وی زما په غیږ کې د حضور پاک نه ساوته دا او زما په کوټه کې دفن شوی دی او ی اخر وخت کې زما او د حضور پاک لاړ خدای شریکی کړی دی مسواک ماو مگاغی لمی ورکو وی مگو او بیا حضور پاک چه کم مسواک او مگو نو ما زر پا خپل اخلکی وو زما لال در رسول اللہ مبارک خیٹی تاو رسیدی او در رسول اللہ مبارک لال زما خیٹی تاو رسیدی تم رلوی خبران مسواک او مگو خصائص کبرا کی سیوتی لکی حضرت جبریل علیہ السلام روزانہ براتا دا پیغمبر علیہ السلام عیادت پہ کو تو بس سنگ دے دے رانی نوات ملک الموت و سرد تو سنگ رانی نوات او ملک الموت و سرد نلوم بے حضور پاک تا وید اللہ رسول ممکن دا چی دا وحی پا بنیاد دنیا تا دا ما دا اخیری رات تنی بس وحی رو دیره تقریبا سو واتر و زمخ کے دا آیت نازل شئو چی واتقو یوما ترجعون فی الى وحی پا بنیاد دا ممکن دا جدا ما اخیری رات لری اما لکل موت ما سر را غلی دیم اجازت غواری حضور پاک غتم اجازت پر اور تو اللہ رسول اللہ اللہ را لے گلے ما تعالی اللہ اختیار در کئی دنیا دے خوخ دو کو ما عند اللہ اللہ سر دیا دے خوخ دی حضور پاک جبریل علیہ السلام تو قتل مشورے پر بنیاد مرگر استاد سے خیال ہے حضرت جبریل علیہ السلام مرتصوی ویلا اللہ رسول خدای پاک خدا لے اختیار در کر دنیا جن دے وقتی کو اللہ لا و ان اللہ یتشوق الی لقائک اللہ ستا ملاقات کرے شوق کے دے اللہ دی ملاقات تا شوق کے دے ملک الموت انزل امرک خپل کار دی جاری بی بی عائشہ ہوئی این رو پوئی نشم دم رو پوئی شم جی لاس مبارک اخیت شم او خوشبو بھی محسوس کرو وخیر دایت ما الذي لا نعم الله عليه من النبيين والصديقين الشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيق يا اللهم الرفيق الاعلى اللهم الرفيق اللهم الرفيق خلات زمان لوي مرجر استا مرجر تياغوالو اللہ تو زمان بھی مر گئے ستا مر گئے اللہ تو زمان بھی مر گئے ستا مر گئے اقوال اللہ سبارک قطع شو یہ خوشبو میں محسوس کرو جب کوئی نشب درس سے پھولو اما صلی اللہ وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و علی و اصحاب اکمان یہ دا گل پا رض باندے تقریبا دا سیدے لسو بجو ٹیم کی مخ کے رستو دا حضور پاک مبارک دا دنیا نا دا خیرت سپر شروع شو دا غی وفات سرا پا مخلوق باندے و پا صحابو سا سر پریوت وفات طول تفصیل میں تیرا جمعوے لینے
ظاهر خبر ده چه ده صحابه و که ده نبی علیه السلام سره کم محبت و کم مینه و که غیب زانون قربانول بچی قربان کرده دی وطن پریخه دی خزی پریخه دی رشتداره پریخه دی تاسو خپل اندازه لګوي چې د دغه عاشقانو د نبی علیه السلام او د صحابه او باقي به د پیغمبر علیه السلام د وفات څه اثر و د یو محبوب او د یو انسان سره چې د چا مینه او محبت یې او هغه ته لاړ شي نو په هغه څه اثر پرېوځي قسم دې حضور پاک او صحابه ته د مور پلار هر چا نه زیات داغی زمان پشان مجازی مینه و داغی حقیقی محبت و مینه و دا پیغمبر علیه السلام دا مبارک اخلینا و خبر نو و تی چاگی با فورا بیا منلا نو اندازه تا سولا گوه چی پاگی با سر سنگو دسی او جی با سر پا صحابو پریوتو چی اگه دا بیان قابلم ندی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوششو بلکل بے ہوش پریو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دیوال تا ڈڑا والا چی سنگے وارے دل دیوال تا ڈڑا والا او گنگیشو خلینا خبری نواتے حضرت عمر فاروق گندے سڑے چی اگر سمر بہادر دے سمر زرور دے سمر مضبوط دے اگر دماغو کار پری خو پنگر والا بن کا لگ دماغو بالکل کار پریخو دو تور علاش کے واقشتو پا ممبر کے ناس او تور علاش اوچا تکڑا وی باز منافقین وی چی نبی علیہ السلام وفات شوی دی نبی علیہ السلام ندی وفات اجم دی دی او دا موسیٰ علیہ السلام پشان چی سنگ موسیٰ علیہ السلام وادی تور تا کوہی تور تا تلیو دا اللہ ملاقات لاؤ بیاراغی دا سی پیغمبر علیہ السلام دا اللہ ملاقات لاؤ تلی دے واپس برازی او کدہ چانا میں واؤ دل چی پیغمبر علیہ السلام وفات تینو پدی تور با دے سروا بلکل پویدنا چغگ نکو خلق یرے دل کچا بچانا تا پوس کو نبی علیہ السلام وفات تے ضرب عمر تا گتونی وچے غلی گور چپ اخوی چی ندی وفات چانا میں واری دل چی وفات تی زمان دی تورا باندی باتی سر وام تورا بار بلکل بارست تی و پا ممبر والار دی کہ او صحابی دی حضرت عبداللہ ابن انیس عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ اگر خود چی سنگ واری دل چی نبی علیہ السلام وفات شو بس پٹک پری وداغن سالا وفات شو حضرت ابو بکر صدیق پدہ غرز نو دا پیغمبر علیہ السلام تیرہ جمعتاسو تماویلو چھے دا حضور پاک طبیعت پدہ غرز لکھو سار مانزتیم سار مبارک راخکار کلیو او صحابو دا سار وقتی دا نبی علیہ السلام دا مبارک مخدیدار کلیو طبیعت خونو وی سیب کستا اجازتی دا دیو بی بی سنح و توی دا مدینه منورین لکبار دی التوا کستا تو اجازتی طبیعت مسنگ دی وی خیم زبال تلال شمی لانشا غلطو حضرت سالم ابن عبداللہ وی چھے خلق حیران دی سوک جاڑی التا سوک دلتا جاڑی سوکوی ندی وفات سوکوی وفات تی حضرت عمر تورست دا علی سے بے ہوش اپروتے تپوستے نکی گی عثمان سے خبری نکی گونگے دے یہ خدا ہے اس سوکو یہ سالمت تب ابو بکر بچے تا پیدا نکے پورا معلومات والو چی دا حالت سنگ دے سالم ابن عبداللہ وی پا اسم اخپوارو لا تپوست میں کچھ کم دے دے وی سنخ کے دے اور پسے لالا چی دا لالا مو غزما شکل تاو قتل زما سا گڑا وڑا و زما اوخ کتے و قتل نو پویشو حضرت ابو بکر مانا تپوسو کسا حال دے سیب زنشم ویلالتا عمر تورا رہستے دا چکہ چانا میں وارے دل نو پدی تورا تے سروام یہ روی دا سے معلومی گی لکا چی نبی علیہ السلام وفات شوی دے میں جیسا نشم ویلے بس فورا پا جڑا شو
پسلگو سر شو او تیز اسے زر رو گفتو پا اسے زر دمرا تیزے سر روز غلو جدا ما اس داغا اس نشورا لاندے کولے او مدینی منوری تدان نورسا او جی سنگ راغی او خلق جماعت کی اولی دل تولگی تولگی ناس دی سوک جاڑی عرصے پزے پر خودل او نیغ دخپلی لور دا بی بی عائشی صدیقی کوٹے توردن نشو حلتے او سو خد نورم ناستے وے جر اغی پر دو کلا او دیوار اغی پیغمبر علیہ السلام تا حضور پاک مبارک مندی او سادر پروتو پاز علماء وی جدا پی حضرت جبریل علیہ السلام چولیو ورغی او چی سنگ سادر و چت کا نو داسی دا اتحیات و پشکل دا حضور پاک وجود مبارک تا محامخ که ناستو او چی سادر سنگ و چت کا نو زر شاو کا تا محر نبوت نو محر نبوت نو نو پی ور پریوات لاولی ولی دا تندی خکل کا او دا تندی دا خکلا سرا فورا خپل مخی دا حضور پاک پا مخ که خم مخی و سرو جنگو او سوی تبت یا حبیبی حیا و میتا اے زما دوستا پا جن سخ کولی و پا مرگ سخشتے پا جن سخشتا وی او پا مرگ سخشتے سخ کولی او لن یجمع اللہ علیک موتتین اللہ رسول پتا با دو مرگ خود چتن جمع کی اغا مرگ قد كتب عليك فقد مت بس چکم مرگ دل مقرر و پاغی خود لاری نور بتا ماندی بیا مرگ نرازی او سخشتے سخ کولی دا مخ بے دا پیغمبر علیہ السلام پا دی مخ کی خود او بیا بیو چتاو او دا بل مخ بے دا پیغمبر علیہ السلام دی مخ سر جنگاو او کولی که حضور پاک او سادری پی دا پاسا خور خدای پاک عبداللہ ابن مسعود وی رضی اللہ عنہ وی اغه انسان ابو بکر چه دا غن نرم دل انسان بلنو دا غن نرم دل انسان بلنو اغه انسان لخدای زلک لک او اغه عمر چه دا غن دا مضبوط لخاون بلنو دا غدل نرم شو وی دا ابو بکر پا مون دیر احسان دے خدای والا دلک لکا اچھے با دا پیغمبر علیہ السلام پا مسلاو درے دنو جلد بے ٹنگی دے نشو خدای والا دلک لکا بس چھے سنگ دغا ویکت نبی علیہ السلام مبارک سادر پی واپس کو جمعت در ہوئت عمر تے وی عمر ممبر نکوشا عمر چاہتا ممبر نکوزے دے وی چپ نکوزے گا منافقان وی حضور پاک وفات تے کہ چانا میں وارے دل چھے سر تے پرے گا نو ابو بکر جمعات بل گرتا لڑ خلق و تراغون شو تراغون شو نو اعلان او من کان یعبد محمدا فإن محمدا صلی اللہ علیہ وسلم قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت کسوکتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کی نو نبی علیہ السلام وفات دے بس بیا خوی خدای وفات شن او کسوک دا لے عبادت کی نو ان اللہ حی لا یمود خدای نمری غامیش جم دے دے وما محمد الا رسول دا آیت اولوستو نبی علیہ السلام دا اللہ استاد دے دا اللہ پیغمبر دے قد خلت من قبله الرسل دا غنا مخک نور دیر پیغمبران دنیا ترال لو ده دنیا نه لاړ افا اماتا او قتلن قلبتم على اعقابكم کدی وفات شو یا دی شهید شو نو تاسو به اسلام پرې دی واپس په پوند کفر ته دی ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا او تاسو په پوند کا کفر ته واپس شو دا خدای سره نشي کولی وساجد اللہ الشاکرین یسوک شکر گزاری خدای غیل خبدل ورکی دا آیت اولوستو آیت نسپا معلوم شوا که دا حضور پاک نمخ کم دیر پیغمبرات دنیا ترا غلی وپلارل او دی بم دا دنیا نزی دا دا پا وفات بتاسو دین و اسلام بنا پریده اعلان او کچه ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم قد ما وفات شو باش صحابو حیبت بلشان شو اسا پوری خلاص شکت
حضرت عمر فاروق وی وی تورا ملاس کے وقت دا آیت میں وارد دا ابو بکر خبر میں وارد دا ہمیں چی واقعی علیہ السلام وفات شو دمرا بوج را باندے راغی چی دا خپو خپل خپو نشم ٹنگو لے بیا خپو میں کار پری خود مکی تا پری وارد او ما خوی دا دے وفات نا یقینا وفات صحابو یو حیبت تیر حضرت انس فرمائی رضی اللہ عنہ یکم دا حضور پاک خاص خادم دی وی دا مدینے حال سو اللہ اکبر دا خود خلقو حال دی دا مدینے حال سو وی پا کم رس حضور پاک مدینے تراغی نو مدینہ رو خان شوا او چی پا کم رس حضور پاک دا مدینے نا لار وی مدینہ کے تیار شوا اغا نورانیت پا مدینہ منورہ کے نو کم کے دا حضور پاک رات لو سرا کم نورانیت را گلے دے او ای زما دے قسم دا اللہ پا ذاتی وی منگ دا پیغمبر علیہ السلام پا قبر دفن کے مصروف ہو وی لاسم دا اغا دا خورونا نو سندلے انکرنا قلوبنا وی منگ دلو اغا سے نماسوس ہو کم کے دا حضور پاک دا دنیا پا جون کے دا منگ دلو سنگا ہو واقعی بلف چے بلی نو جدا پوزیشنی بلف چه مرشی جدا پوزیشن بلف تا چه کم علاقه نیز دی دا جدا پوزیشن که دا بلف نا چه کم علاقه لری دا پا جدا پوزیشن که دا او دا سارو حال سو اغا قچرا چه حضور پاک پاغی بانده سورلی بکولا اغا قچرا سپینا چه نبی علیہ السلام با پاغی سورلی کولا اغا نیغا لالا و پا مدینه کی او کیو پاغی که سرخ کتا کوزانی پا که ورو خوردو خیر و خلاص دا سارو دا پوزیشن تردی حدا پوری تردی حدا پوری یو بی بی وا که دا نبی از خدا دا زنانا که دا حضور پاک دا وفات ووریدل نسترگی دا زن نلن دیکلی ای پاگ استرگو بسکم که دا دوارو جهانو سردار پی نخکاری دا یو مینه و یو محبت دا صحابو پلکی یو دردو یو درد پیدا شو واحد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہ بس اغلا خدا او صلح ورکا نگزان ٹنگ کر گنی کہ حضرت ابو بکر صدیق زان نوی ٹنگ کرے عبداللہ ابن مسعود گند سڑے او ای قسم پا خدا کے پوئی دو ای ما بڑا کے سوچ کاؤ چوز بمونگ سکاو ای ما بوئی زیرا نتجارت سا جاجت شتا و نا اغشتلو خرسولو تضروت شتا بس کور بکین منزونا بکو روجی بنی سو مرک بخدا را ہوئی دس حالت دا صحابو زنانا پا کورونو کی دن پریشان دی یا حضور پاک سشو حضرت بلال مدینہ پر خود اللہ شام تل چاورتوی شام کی سکے دا حضور پاک کنی دی پر خود پیچھے بان با میں وی اما با اللہ اکبر وی نو پی استرگا با می قبلی تا قتل او پا بل استرگا با می دا حضور پاک مبارک مخت قتل او دا سے وقت پا مارا غلی دے اگل خو اللہ آوازم خلی ورکلو چھے ما با بانگ کل پا جوش کے کاؤ نوی حضور پاک دا خلینا میں دا موری دلی دی چھے بخ بخ یا بلال واخ واخ یا بلال اسے بانگ ویمنو مسلح خالی پرتا دا اگل چہرہ کم نا چھے دا بانگ پا وقت کے پیوستر گا حضور پاک تاو گورو شام تلا شام کے خوب ہو لی دا دیرہ مودا پسی خوب بولید نبی علیہ السلام پا خوب کیولید وی بلال دمرا بی وفائی دا بی وفائی خوان کئی زدی پریخو دم زمان کلی دی پریخو فوراں کی دا خوب نرا پاسید ساروی باندے کتوا چلو مدینے ترا او چھے مدینے منوری تا سنگ رو رسے دو اوہو اجود اج اج جدا منظر خضو باوی قد جا بلال با ما شمان رالل نن با بیا دا حضور پاک یاد تازه کیگی اگا بانگ با نن بیا دا پیغمبر علیہ السلام پا جماعت کیوی دکیگی چی دا اگا پا جن حضرت بلال کم بانگوی لگی اگا سار بانگی وی اللہ نن با بیا اگا بانگوی دکیگی خلق و تراغونش بلالا علی شاہ براو رسیدی ویزا بانگ لنیم داغی ما نخپل محبوب گیلا کردی مانا حضور پاک گیلہ کرے دا اگیلے لرا گلے بانگلہ نیم را گلے ماں مواجب ہے یوم درخواست کی بلالنا لگ بانگو آئے زالہ یادو ننا تازہ کرد بل امراضی بانگو آئے بلکل قسم میں دیچے بانگو آئے بانگوے لینے شب
خو چې به بانک ته ودرېدم خو مخامخ به ما ته ګل په شان چهره ښکارېدی. ابوسله خو خالي پرته ده، ما ته خو چهره نه ښکاري. نو حضرت حسن و حسین ولې بی بی فاطمې راولېږل؟ بلاله بانک ووایه. او فاطمه ډېره زیاته غمجنه وه، انتهایي دړمنه وه. وصبت علي مصائب لو انها صبت على الايام سرنا لياليا. فاطمه وي رضي الله تعالى عنها، وي مصيبتونه مې په دې سر داسې راپرېوتل، وي که دا مصیبتونه په دې روضو راپرېوتې نو دا روضې به شپې شوې وي. حضرت انس وي وي چې کله د حضور پاک قبر مبارک برابر کړ خورې مو واچولې، زموږ سره چاریان هم وو، بیلچې راسره دي، ووتو، مجبوري وه. بی بی فاطمه راته لاره کې ولاړه، وی چې لار کې ولاړه وي، ماته یو انسا وی ماته وی انسا خوندې درکه چې د ما په پلار هم خاورې واړولې. اطابت انفسكم، قلونا مخوشاله شو چې تاسو د الله په رسول خاورې واړول. بهر کیف دا حالت د صحابه نو عقید لور به حالت فاطمه رضی الله عنها سره خود حضور پاک او د دواړو بل شان مینا وا. کله چې بی بی فاطمه را لرو نبی علیہ السلام و د پاسې او قل به او قبل دے باندې وکي او کله چې بدا نبی علیہ السلام باغی کره لا لوړ ته بپاسې دواړه به یو بل خپل سیاست مره چای دیږي. نو هغې ورپسې حضرت حسن و حسین راولېږل چې بلال بانګ ووایا چې ما ته د بابا وخت را یاد شي. بانگ تا ودرید، بانگی شروع کر، اللہ اکبر ہوئے، اشہد ان لا الہ الا اللہ ہوئے، او جدید ضرور سید اشہد ان محمد رسول اللہ لاندی پریوے اصل گو جیاری. بعضی مورخین خولی کی چی وفاتم شو خدا خبر مضبوط ہے ننا بے ہوش شو. دا په صحابو د نبی علیہ السلام د وفات صدمه وه. نو خدای پاک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نه همت ورک سره دې چې ډېر نرم دل او خدای ټینګ کړو. ابو بکر صدیق جماعت کې اعلان وکړي په دې کار نه کیږي، خدای مو بخرا دې اوس چې دې نه پس مراحل دې هغه پوره کړو. او مرحله سده چې د نبی علیہ السلام د غسل بندوبست وکړو. دې درمیان کې انصار په سقیفه بنی ساعده و تبوی مدینه منوره کې یو تری د مشورې د میټینګ ځای و، هلته راغونډ شوي وو چې حضور پاک وفات شو چې اوس یو مشر مقرر کړو. نو حضرت ابوبکر صدیق ته چالو وي وی تاسو دلته د حضور پاک د تجهیز او تکفین کې مصروف یاو، انصار لګیا دي ځان له مشر مقرری دی. فورا لاړل حضرت عمر او حضرت ابوبکر صدیق دواړه لاړل سقیفه بنو ساعده ته.
چه والله انسوار ناستی سعد ابن عباده رضی الله عنه تبینی ولی ده غم پا میانس که ناستی وی سنگ را گون شوی وی ده مدینه زمون کلی ده زمون وطن ده حضور پاک و زمون ده طول و مشور و علال وفات شو نمون زان لو سیو امیر مقرر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورطا اوی چی دا خوضا شریعت خلاف کار کمی ما دا نبی علیہ السلام نا پخپل اوری دلی دی تاسو ما اوری دلی دی چی الائمت من قریش بادشاہ با دا قریشو نای تاسو نا دا اوری دلی بس اگی چپ شو دا اگی وجہ دا دا چی دا بادشاہ واجی دا مدینی خونه دی که دا مدینی دا پاری خوڑی را خرابیا دا انسوارو نا سلی پکار دی و دا بادشاہ خو دا مدینیم بادشاہی دا مکی بمی دا طائف بمی دا یمن بمی دا شام بمی دا مصر بمی دا عراق بمی دا کوفی بسری بمی اگا خلق دا حضور پاک دا خاندان نبغیر دا بلچا مشری چا تمن او قبائلی خلق و ملکان نظام نستاس و بادشاہی باغیو نمانی انصار و طوی خدر ٹکتا دا حدیث حضور پاک ویلی دیں و مننا امیرون و منکم امیرون یو بادشاہ بستاس و یو بزمون گی ویدا نکی گی دو بادشان پا حکومت نشی چلون وی دا سی بوکو چه نحن الامراء و انتم الوزراء وی امیر با زمون نشی وزیران بتاسو شه وی خضر ایر خدا نو حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق تاوی عمر اللہ سراکا عمر و تاوی نا ابو بکر قسم پا خدای که دا حضور پاک طول صحابو تا پتا دا که دا صحابو دا نبی علیہ السلام کستان بہتر سوک بل سوک نشتا او حضور پاک چی بلو بینو مغشتن استا بیغشتا ویلاس را دے خواکا نو حضرت عمر حضرت ابو بکر سر بیعاتو وی بستا دا منگ مشر شوی او بیا پا اغا وقتی چی سمر صحابان سوار ناسو یو یو را پاسد او دا ابو بکر صدیق سر بیعاتو بیا حد جماعت تیرا وست جماعت کی خلق رالل یو یو براتاو دا حضرت ابو بکر صدیق سر بیعات کاؤ نو دا وقت کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا مسلمانانو خلیفہ شو بیا دا غسل او دا کفن دفن دا پارا میٹنگ شورو کو کہ دا کم زی کے حضور پاک دفن نو چاوی شام تیولو دا کڑیر پیغمبران دلتا دفن یو تجویز پکرا دا چاوی مکی مکرمی تیولو دے دا مور پلار یعنی دا خاندان مور پلار بیاد نکو دا خاندان مقبره دا منو حاشم و دا قریش چاوی دا مدینی منوری قبرستان تیولو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائے وی ما دا حضور پاک نوری دلی دی چی پیغمبر چی کم زی والا خدیخ وخکڑی التت روحو باسی سو باسی نو دا ما دا خیال نی چی دا کم زی که دا حضور پاک وفات را غلی دی امدق زی با نبی علیہ السلام دفن اگر چی دا دا بی بیعشی صدیقی کوٹاوا ویلی رخد قدی فیصلہ شو نو لگ گوندی حضور پاک چی پا کما بستر باندی پروتو اگه بل طرف تکلا اگه اوچت که او مقضی که ولی قبرو کنستا نبی علیہ السلام دا پارا بیادا غسل انتظام چی غسل ورکو که ورنو چاوی نه حضور پاک و طیب و طاہر پاک دی دا اگه غسل تس ضرورت دی غسل تیسا جت نشتا نو چاوی چی نا مونگ دا پیغمبر علیہ السلام نوری دلی دی چی مالا غسل ناکوے نو بیر غرس و توی مدینہ منورکی و کوی دی دا غینا با مالا دا غسل و براوڑے دینا پتاو لگی دا چی غسل باور کل غوا بیا پا کی چادوی چی ما دا حضور پاک نوری دلی دی چی مالا با غسل چی راکی نو حضرت علی برا کئی ابا مالا غسل ناکئی او کبی دا علینا بلچا دا ما پا عورت نظر او لگید نستر گی بیڑن دیشی دا معلوم شو چی غسل با ورکو غسل با علی سیب ورکی غسل بیا چا ورک حضور پاک لے و تختیر اوڑا پا غیر نبی علیہ السلام مبارک سمدر اس غسل سنگ ورکو جامو سر ورکو او که جامی تلری کو حضرت علی سیبوی منگ پا دی مشورکیو چی دا منگ دا طول و باند بی حوشی رالا وی سرونم سینے لناس رازن رانے وی دیکیم یو غیبی آواز دورید چی حضور پاک لغسل ورکوی سر دا جامو والا ورکے او بدا غسلم والا گرم اکلے دا بیر پانم پکی واچو لے دکا نبی علیہ السلام فرمائی چی ملی لغسل ورکوی نو بوکی دا بیر پانم واچو لے دا بیر پانم پکی واچو لے
نو حضرت علی صاحب غسل ورکڑے دے او پا یو کپڑا بے دے حضور پاک وجود مبارک مگا حضرت عباس اترو اور سراو او دا حضرت عباس دو زامنو حضرت فضل ابن عباس او حضرت قسم رضی اللہ عنہما دا و سراو او یو دا پیغمبر علیہ السلام یو غلام و شقران او سراو نو انسوارو دا بار ناوازو کو وی من کی پیغمبر علیہ السلام لسیسا نشتا دا سو طول خپل کسانی لمبوے مہاجرین بلمبی زمون دا طرف نسوک نشتا علی صاحب خود دلمنو وینا نوی پا حضور پاک که دا بل چیسا نشتا بیا صحابه وینا دا انسوارو نمیو کسرا در نکول پکار دی نو حضرت اوس رضی اللہ عنہ انسواری اغیرہ در نکم دا کسان حضور پاک لغسل ور کسرا دا جامونا حضرت علی صاحب فرمائی وی قسم پا خدای چه من کم وقت نبی علیہ السلام لغسل شروع کاؤں وی دی وقت دا وجود مبارک نداس خوشبوئی روچتا شوا چه طول کوتا معطر شوا مو حیران شو چی خدای پاک خدای پاک خی مخلوق تا چی دا پیغمبر علیہ السلام غسل دیلا نرے چی وجود پلیت تے و پاکا ہوئی ہے وجود ننے پلیت وجود پاک تے خوشبوئی تی زی خدای دا سنت یا طریقہ دے یا مسنونا چی که ارس عمر الوی عالم یا نیک سالی وفات چی و صحابی وفات چی نو غسل بخا مخاور کرد بید شیطنا اگل غسل نشتی نو غسل ایوالا ورک بے اختلاف جوڑ شو بے قبر کے والا شق و باسو کا لحد والا جوڑ انسوار وے یا خدا ہے اختلاف جوڑ شو چاوے شق والا باسو چاوے لحد نو دا انسوار و شق دا لحد استدا چکم قبلی تا دورا کے دننا شے جوڑ شو لحد او دا مکی خل زمک شگلنا و ناغی بشق استا لحد پک نٹنگی دا انسوار وے وی خدا ہے تخو میرا بانا شی چه لحد جوڑ شی زکر زمان دا مدینه طریقه دا لحد دا او زمان ملی طول پا لحد کی پراتی دی نو چه دا حضور پاکم لحد جوڑ شی چاوی لحد و چاوی شق نو پا مدینه منوره که دو صحابو یو حضرت ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ عنہ بشق است یو حضرت ابو طلحه رضی اللہ عنہ بلحد است وی دوالو پس استازیو لیگه چه کم مخ کی راغی نا بخپل کار شروع کی انسوال سوالون دا لحد کول خدای سوال قبول کو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ پا کور کے نو او حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پا کور کے اراغے نو دا حضور پاک دا پارے لحد جوڑ کا قبر تا چاکوس کا حضرت عباس او حضرت علی رضی اللہ عنہ او دا خپو دا طرف نیکوس کا دا سر دا طرف دا قبلے تا پروتی کنا دا من مڑی خو عموماً قبلے تا چه پا خپل وقتی سمر ملی سخکیدی دی نو کٹ کٹ یا چه پا کمشی با ملی پروتو با قبلی تا پروتو نو قبلی نبیان آوازشت خدا نبی علیہ السلام قبلی تا زینو نو زکی دخپو دا طرفنا قبر تا وردن نک نها کچخخت پیرالی دا تبی چه وطمون وایو او بیا پی دا پاس خوری ورواد چولی نو قبر غالی یو لیش تزمکی نو چتی بی یو لیش یو طرف او بل طرف او دامین دی داسی و که دو چت لکه دمون دو وطن قبرون چی سنگه ماهی پشت داسی و چت داسی قبری ولا جوڑ او دا پاسه پی نری نری سلق و سرق و تقانی وروا چول او حضرت بلال لان ناغه دو ابو نمشک را دک او سر مبارک تی ادرید او دا مشک او بی پی دا پاسه وا چول چی دا خور و کانی کلکش دا دا حضور پاک مبارک قبر جنازه سنگه شوه ده قبر ده دفن نمخ که جنازه شوه جنازه با سنگه کو بار رو باسو وی نا حضور پاک با بار نرو باسو لگ لگ خلق بوردین و جنازه با پی که وی پا جنازه کی با پی وایو سر من خو من ملی ده پار دا دعا کن اللهم اغفر لی حینا و میتنا و شاهدنا خدای او بخی نو اگر چه جمدی ملی طولو بخی خو ملی پا که خپل امراشی کنه نو حضور پاک لبا سنگا چل کو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ نو صحابہ وید علی نتا پوسو کہ اگر سوئی نو آغا سے بوائی حضرت علی رضی اللہ عنہ ویدہ سے کہا روکے جو سمر کسان پکوٹا کی زیگی نو دا وردن نشے او جنازہ سلوٹ تک بھی رکھوے او پا جنازہ کے درود شریف وائے پا نبی علیہ السلام
او دا آیت سره وای ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما دا وای چې الله دا الله فرشتي په پیغمبر علیه السلام درود شریف وای اے مسلمانانو تاسو په درود شریف وای او یو ډیر ښکلی درود حضرت علی رضی الله عنه صحابه او توخو وی دا ور سره وای دغه الفاظ داسې دي دلیا یاد تر دا وای لبیک اللهم لبیک خدای ستا په دربار کې مونږ حاضر یو دغه جنازه خو عبادت ته خو به خدای لکه لبیک اللهم لبیک ربنا وسعدیک یا ربنا وسعدیک خدایا مونږ تا ولا ساده دین چې سق اسما الله مونږ تا نه مدد غواړو صلوات الله البر الرحیم د خدای رحمتونه اغا الله چې پاک دی د هر عیب نه اغا الله چې په ټول مخلوق باندې مهربان دی صلوات الله البر الرحیم والملائکة المقربین والشهداء والصالحین وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك السراج المنير وعليه السلام ودا وصلوات ما نيد هذا إذا الله أغى الله كذا هر ابن باكسي أو بطول مخلوق مهربان لي دا غی دا طرفنا دی رحمتونه او دا مقرب و فرشتو دا طرفنا دی رحمتونه او دا شهداو دا طرفنا دی رحمتونه او دا نیکانو دا طرفنا دی رحمتونه او اے رب العالمین چه کم مخلوق ستا تسبیحات وی دکه هر شی دا خدای تسبیح وی ام من شین الا یسبح بحمده ولیکن لا تفقهون تسبیحهم چه کم مخلوق ستا تسبیح وی دا غی دا طرفنا نم به حضور پاک رحمتونه و درود نازل شد بچا درود وی و محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا عبداللہ زوی دے او دا ٹولو پیغمبران آخری پیغمبر دے او دا ٹولو مرسلین و پیغمبران و سردار دے او دا ٹولو متقیان و امام دے او دا اللہ دا رب العالمین استاز دے او الشاہد او دا قیامت پر رضب گوئی کئی او بشی زیر ورکون که دی مخلوق لده جنت او دا الله پا حکم خدای دعی را لگلی دی ساده طرفنا اللہ دعی دی او روخان رانا دا پدری زمون سلامی وی دا الفاظ وای نلوم بی مهاج دا اهل بیتو جنازه اکلا چکم دا پیغمبر علیہ السلام اهل بیتو اگی اکلا بیا مهاجرین دا مکی کم خلق و اگوی جنازه اکلا سو سمره چه با کوتا که را تل وردن نکی دل با جنازه بے کولا فبعض کتابونو کی دی چه دان دو پاکی خلق و دعام کولا زکر ده حضور پاک جنازی نا غٹ عبادت بل کن دی دان لبے پاکی دعام کولا نو بیا انسوار اکللا انسوارو نا پس چه انسوار اکللا نو بیا زنانو جنازه اکللا نو بیا ما شمان وردن نشو ما شمانو جنازه اکللا ناخیری جنازہ دا مسلمانانو چه کم خلیفہ دے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا جنازہ شوا او جنازی نپس حضور پاک دفن شو خور مبارک دا پاسا وروا ہوئے دے نبی بی عائشی صدیقی پا کوٹکے خرو سمرہ کسانو جنازہ کرے دے نو مولانا ادریس کان دهلوی رحمت اللہ علیہ پر سیرت مصطفیٰ کی لکھنے دی وی دیر شو زر و کسانو ده حضور پاک جنازہ اکڑا پہلگا لگا دفن رست شو سوک ده نهش پیا دی و سوک ده چار شمبیش پا پاغیر دفن شو دادوم تاخیر پس وجو شو پا دقا وجو شو غسل کے اختلاف و ورکو کنا دفن کم زی کیو کو پا کم طریقو کو او بیا لگ لگ خلق جنازہ کی نوٹیم پی لگی نو پا دے وجہ تاخیر شده حضور پاک دا دفن دیر ذر و قسانو پا نبی علیہ السلام جنازہ اکر بعد حضور پاک دا وفات دیر ربیع الاول کی تیرہ میاش کی تیرہ ربیع الاول کی تیرہ میاش کی دا گل پرد دا نبی کریم سب دنیا ترات للمو او دا گل پرد دا دنیا دا غیر رخصت امرال دا نبی علیہ السلام دا مارونو کم صحابہ چی وونا پا موقع چه کل دفن شو دا غیس حالت یو دو کسانو دا یمن نرات نل
غالباً ذو کلو ذو عمر دین منو دا پخوانو کتابونو عالمانو. یو صحابی وی من یمن تتلیو دا دا یمن سرداران مدیلم دعوت ورک دا خدای مسلمانان کلو وی من وطوی چیزی چیزو وی راتوی چیزی چیزو مدینه تا وی پلار را روان وی مانه دا پیغمبر علیہ السلام تا پوسو نکول چیزا من خویمان رولو مسلمانان شو خلق دارا توا چیزا دا شکل مبارک سنگو حالتی سنگو دا کم زیو تاریخ ایران معلومه وی ما و تا قصه کول وی چی نیمی لار تا رو رسیدو وی ما تاوی چی کراتا سو کیا دے تاسو دا پیغمبر چی دا زمون پیمان رو لسو مسلمانان جو و دا دا غا سپتو والای چی دا تاسو کم سپتو نکوی و دا دا مرگ دری روز شوی دی گواری ما تا پتر من تا پتر که دا سپتو نپکیوی چی دا تاسو ذکر کلل نو من تا پتر دا چی دا غا دا مرگ دری روز شوی دی ای ماتو چی نایر دا تسوی وی چی بس ما دا توی نو دا سپتونه چه ده کم سڑی دی آن دا آخر دمانه پیغمبر تاسوه دریر وزشه ویده که و قافله ده مدینه نراروان مونده تا پوسو که کم نه نراله ویده مدینه منوری نراله وی مونده تاوی چه پا مدینه که سه حالات تی ویده حضور پاک ده وفات دریر وزشه وی اگه دو یمنیان وی چه بسوس با مونده پاک یمن تا واپس لار شو اوستاسو چه کم خلیفه ده ابو بکر صدیق نو آغا تا زمون سلام وای مون با بیا بلو خراشو وی ابو بکر تا میلوی چه دقا سیغی خود دووی وی ولی ده نران وستل وی نسیب بیا برا دی یو صحابی راغی داسی وقتی چه ده حضور پاک دفن شویو نو قبر سرکی ند نو خور راغشتی پا ده سره داسی حالتو دا غیر اختیاری گنی پا شریعت که خور پزان نستل او گریوانونا سرکول او چغه دا جاہیلیت دا مده دی پا شریعت پیغمبر هم پخپلت امانا کرد خدا نپوی دل غریبانا نو یو آیات تی دا قرآن شریف دا بیلوستا ولو انهم از ظلمو انفسهم جاؤوکا فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم مانه دادا که چا پزان ظلم او زیادیو که گونه او کلل دا اللہ رسول تال رال او تاول دا خدای پا دربار که بخنه او گوختا دی پا خپلم مافی او گوختا او دا اللہ رسول تامول دا خدای پا دربار که مافی او گوختا لوجد اللہ تواب الرحیم نو خدای بے توبه قبوله که و مزید رحم ببیو که دا آیت مطلب سے شو چی گناه و شراش توبه و باسه و پیغمبر علیه السلام توی مال بخنه و غوانه ابا دل بخنه و غوانه خوده بدی مافی نو اغا با دا آیت وی مطلب ایده و چی اس با منگ چال رازو سوک برا لبخنه غوانه صحابه دا پار خوخو غنیمتو کن او سلین غلطی و شوا راغی نبی علیه السلام لا دا اللہ رسول اینی سبت حدن گناه را نشد اقم فيا حكم الله يا حد الله داخل حكم جاري كبا ما بان سيارة خبر ذكر لك مالا سوراغي بسالي تقوسه قو وزقوة تسنش بيك سبكي يا خيرت جواب بوركم داخل حد بما قائم كا حضور پاك وتغقونك منذون وصراوك چی منزونه او کرا سلی ولا بیار آغی وی سیب مانک غلطی شوی دا او دا خدای چیسا حکم ایزا غالا بستیم پان ما دا خدای حکم قائم کا نبی علیہ السلام و تی منسر دی منزونه او نکلل سا وی ام اکلل وی زه ستا گنا خدای بخلی دا اس دا سی قسم یقین دا بلچه راتلی شی اخو پیغمبر علیہ السلام تا با وحی شو دا اللہ دا طرف نا الہام باو شو دلتا با تکشف شو اس آغا خبرو ختم شو بل سلی براغی سیب مانا گناہ شوی دا مالا دا خدای پا دربار کی مافی و قوانا نبی علیہ السلام دا خدای پا دربار کی مافی و قوختلا ابا خدای و بخوا بلکی یو موقع کی یو زی که حضور پاک ادو چی ادو نبی علیہ السلام اوسترگی و قوانونے را پاسی دا نو مسکیو نو یو بیبی دے بیبی دا غیتی تپو وی ما تخ اللہ پاک پل امتو خواه
ما تا الله پل امتو خو چه دا ما امت با دا دریاب پا دی چپو دا پاس روانیو دا دشمن علاقی با فتح کئی ابی بی ورطوی دا اللہ نسوالو که چه مام دا دا غی خلکو نا خدای و گرزی کرد دا خدای نسوالو که واقعی اقسیو شو آغا بی بی پا اغا جهاد که شریکا و پا اغای که وفات شو دا سی اشتا دا غی دا وفات نپس یا موقع که نبی هم دا جنتونو ذکرو که او بیا اوی که زما دا امت او یازر کسان با بغیر حساب و بی کتاب جنت تا داخلی گی یو صحابی پاسد حضرت عکاشا رضی اللہ عنہ بس فوراً پاسد یو سادر و نمتز ولندو نمت باسو وی اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہو اللہ رسول دا خدای نسوالو کا که دا غیو یزر که هما ور داخل کی وی انت منہم تپکیشو زا وز دا وفات نپس داسی سو کوئی نیشی بل صحابی پاسے دا وی سے مالم سوالو کا کہ مام پک خدای ور داخل کی وی سبق کبھا عکاشا خدای دا یو کس دا داخل دلو زما دعا قبول کرے واغا دا عکاشا پا حق کیوش و باس خلاص شو خمر نو صحابو تا خو کمالاتو کن غلطی بوشو گناہ بوشو در برالل او یقین بیوشو که نبی علیہ السلام و تخبرو که یقین موشو اس خو بتوبه و باسه اللہ با گناه غلطی ما فکی واغا دا یقین سر خسلی سر نشیوی اغا صحابی و سر خوره چوله و دا آیاته بی چه که مونگ نوست گناوشی او مونگ مافیو گوالو مونگ لبخنه بسوق گوالو یقینو که دا حضور پاک دا قبر مبارک نور تاواز روچت شو غفر الله لکا غفر الله لکا اللہ دیو بخا اللہ دیو بخا دا آغا خلقو بانده حالتو کم حالت چی دا مدینه منوری نبارو او دا وفات پا وقت که آغا موجود دنو دا دا آغا خلقو حالت او دا حضور پاک مینم سبل شرم آغا چی صحابو لکم محبت و کم امین وار کلی و قسم دی کدوم را مین اخپل پلار نیاز بین دویلم ورکی دا صحابو غم دل من دی بخواب که ده ار صحابی باوی که ده پیغمبر علیه السلام ما سر دمر مینه ده که دونه بلچه سر نیخته در صحابی باوی دمر ما سر محجابت تا پوسو که تا سر ده حضور پاک سمر مینه وی دونه بلچه سر نو ار یا وی دونه بلچه سر نو سمر چه ما سر نو ناولی ده حضور پاک مینه و چه صحابه علیه ورکل علماء لیکی وی چه صبح ده نبی علیه السلام پا وفات دل من شو او بیا پی صبر وکړه نبی اسلام په خپله لیکي حدیث کې راځي چې څوک زما په وفات باندې دړمن شو غمجن شو او بیا زما په وفات صبر وکړه نو لکه څنګه چې د یو چا ماشوم بچي وفات شي هغه د هغې مور او پلار دپاره خدای د جنت ذریعه ګرځئ ویره دغه انسان دپاره د جنت ذریعه بځیم او زموږ علما لیکي علما کرام وی که چاته د حضور پاک د وفات صدمه راله نو وی دا آیت دی وی دې سره به صدمه ختمه شي کل من علیها فان ویبقى وجه ربک ذی الجلال والاکرام واقعی په دنیا کې چې څومره څیزونه دي دا ټول ختمېدو والا دی دا به د دنیا نه یو ځل خامخا ځي که د همیشه زندګي نصیب کیږي د چا به نصیب کیږي د الله د ذات یو دا اللہ ذات نمری اگر دا دنیا نا نزی اگر هر دے موجود دے او اگر ہمیشہ جن دے باقی جی سمرا انکا میتون و انہم میتون افا امیتا فہم الخالدون اللہ قرآن شریک پر فرمائی تب ہم دا دنیا نا زی مرگ بنا زی او دا امت بدیم زی او دا کی دی شی کتا دے وفات شی او بل مور رول دی جم دے پاتی شی نو دا حضور پاک نا وفات متعلق خبر و دا میں دا تدید و جمعو کی بیان کر ده حضور پاک نه پاتې شو طریقات دا به ان شاء الله کوم قوا نو اند جمعه کې به درته بیان کوم ټول یو دل درود شریف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه